د نفسیات ماهرین وای پاکستان کې جسمانی معذوران د یو شمیر ذهنی بیماریو سره ژوند تیروي. د ټولنې منفی رویه، په چاپیریال کې اسانتیاو نشتوالی او په کور کې دننه بې مقصده ژوند تیرول هغه علتونه دي چې جسمانی معذوران په بیلابیل فکرونو مجبوره کوي. د پېښور معذورانو د بالۍ دپاره کار کوونکي پیراپلیجیک مرکز کې د نفسیاتو ماهر فصیح الله وایي د عام خلکو په شان معذوران هم څه نه څه ډول هنر لري او که چېرې ټولنه هغه ومني نو دوی د یو شمیر نفسیاتي مسلو نه بچ پاتې کیدای شي او د یو فعال وګړي په توګه خپلې هلې ځلې کولی شي. یو ټیک ټاک انسان ښه ټیک ټاک ګرځي، ښه ژوند کوي اور هغه اچانک چې کوم دی نو یو ویل چیر باؤنډ شي، د کم د ګرځېدو کم دغه ترتیب چې بیا مکمل بند شي ختم شي، نو د ده خو پوره هغه د زندگی هغه سټایل چې دی نو هغه چینج شو. بیا د ته ړومبنی کوم تکلیف چې راځي نو هغه دا راځي چې یاره په دې ویل چیر چې زه بار اوس کینم او بهر ځم کله نو خلک به ماته په کم نظر ګوري. دغه طرف ته چې کوم دی نو یو جداګانه او یو بالکل بدل والا نظر نه، دا هم زموږ خلک دي، هم زموږ د کمیونټي خلک دي، هم زموږ په شانتي دي، خو د ژوند تیرولو هغه انداز لږ بدل شوی دی. د نړیوالې سروې رپورټونو تر مخه پاکستان کې 12 نه تر 15% معذوران ژوند کوي. د ترهګرۍ وروسته د پول وارس له وجې متاثره شوي معذورانو شمیره تر ټولو سیوا ده. د پېښور اوسیدونکي ریاست بی بی په دغه معذورانو کې یوه ده. هغه 2 کلنه وه چې د پول وارس ښکار شوه او اوس په ویلچیر خپل ژوند تیروي. وای د خلکو منفی رویه له وجې په بیا بیا ورته د معذورتیا احساس کیږي. هغه د جامو ګنډلو هنر لرلو له وجې زیاتره وخت په کور کې دننه تیروي او د ټولنې زیاتره غم خادونه ډډه کوي. ډیر زیات مشکل ژوند یو خدای چې زه د تعلیم په وجې هغه بیم سن اصله رزان استلی شي یا سونر خصبی بیم سره گزاره کیږي او چې دام نینو بس بیا خو ډیر زیات د تکلیفونو ژوند دی. بیا خلک په خپل ژوند پسې تنګ دي چې به زه ایسته نه وی په دې دنیا. د سیړونکو تر مخه کال 1950 کې پول وارس د یو بایی مرض په صورت کې خور شو او په ټوله نړۍ کې په زرګونو ماشومان د ټول عمر لپاره معذوره کړل، خو بیا وروسته نړۍ د پولیو په ضد واکسین سره د دغه وارس مخنیوی وکړو. پاکستان او افغانستان د نړۍ په مخ دوه هیوادونه دي چې لا هم د پول وارس مخنیوي لپاره هلې ځلې کوي. ارشاد خان څوک چې پخپله د پول وارس له وجې په یو وخت په معذوره دی، په ټولنه کې د آګاهۍ غونډې کوي. وایي کلی په کوڅه د پولو کترو اهمیت په اړه پیغام رسوي چې ماشومان د تلومري معذورتیا نه بچ پاتې شي او د احساسې کمترۍ ژوند نه تیروي. په ژوند د وړوکوالي نه واخله د خپل کور چار چاپیل کې گاونډ کې د هغې تکلیفونو نه وقله، بیا تعلیم نه ځي، تعلیم نه پس روزګار نه ځي، بیا معاشري حصه جوړیږي، نو دا ټولو کې د کوم چې پولیو بیماری تا ته لګي نو هغه درد به تا ته بیا بیا محسوسږي. نو زه هم چې یو ماشوم زما بچ کړه، زندگی مې بچ کړه، یا معذورتیا مې بچ کړه، نو زه هم چې خپل تکلیف ماته کم شو. د سیحت ماهرین وینا تر مخه پولی یوه متعدی بیماری ده کوم چې د یو ماشوم په عصابي نظام حمله کوي. د پول وارس ښکار ماشومان نه یوازې تلومري معذورتیا تیروي بلکې نفسیاتي نیمګړتیاو سره هم مخ کیږي. د سیحت ماهرین وینا تر مخه د پولو 2 کترو د لارې خپل ماشومان د داسې بیماریو څخه بچ ساتلی شي. شاهین افریدی، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.